د ورور ته پوس کړي دی چې زمونږ گاونډیان دي او غیر مسلم دي، ناغوله منګه د قربانی د دی غوخې نه غوخه ورکولې شو او کنه؟ الجواب پدې کې سحره جنیشت چې غیر مسلم لته د قربانی د غوخې نه غوخه ورکی چې کله دې ستا بخپلوانو کی یا گاونډی دي یا غریب دي. الله په قران کې دا خبره کړې په سوره الممتحنه کې، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. الله تاسو دین نه منه کوي چې د کافرانو سره خمه کوي. الله تاسو دین نه منه کړي کوم کافرانو چې تاسو د خپلو علاقونو نه وستي تاسو دین ته نقصان نه درسي، یعنی حربی کافر نه دی تاسو جنگ نه کوي. الله هم دې سره خو کول نه منه کړي خو نه، بلکې دې سره خک کوي. دې سره خک کول دای غریب دی گاونډی دی خپلوانو کې دلته غوخه ور کولای شي. بدی باندې یو دلیل دام دی چې عبد الله بن عمر رضی الله عنهما وذبحت له شاة في اهله، قرباني کول ساروی لال کړي شو. نو کله چې راغی نو دته پوښي وکړو، اهديتم لجارنا اليهودي، زمونږ د گاونډي چې يهودي دلم دغه هلېګلې ده کنه؟ فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ما در رسول سنة دا خبر أوريدلي، ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. جبريل أتى بمخوي چه دا گاوندی سر خکه وي ودوی تاوه چه خکه گاوندی سر دا خکه وي. رسول صلى الله عليه وسلم دا گمان شو چه ورز بدا جبريل ما تا داموه چه دا گاوندی بدي ميراس كم حق رسي. امام ترمذي روایت راوله دینه د ثابتیږي چې غیر مسلمه ته د قربانی غوښه ورکول سي دي، ها جایز دي. والله اعلم.